دا مرګره پښتنه کوي چې سړی د ګیری پوری استهزاء کوي، مطلب د نبی رسول سلام د سنتو پوری ټوکې او بسخري کوي، مطلب دې سړي حکم څنګه دی؟ ګران محترم وروره، سورته توبه قران عظیم شان سورته توبه په 15 او 16 نمبر آیات کې دا مسله ذکر ده. الله سبحانه و تعالی فرمای چې قل ابالله و آیاته و رسوله تستهزئون، اے خلکو تاسو دے اللہ دا اللہ دے آیاتونو دا پیغمبر پورے استہزاء کوئی، دا پیغمبر اللہ دا آیاتونو دا رسول پورے ٹوکی کوئی. لا تعتذرو قد کفرتم بعد ایمانکم، اچ بانے مکوئی تاسو کفر کرے دے پس دا ایمانا. نو صریح آیت کریمہ پدی خبرہ بانے دلیل دے چې دی الله او دی الله دی رسول او دی قران پورې ټوکی کول دی باندې سړی کافر کیږي. څوک چې د نبی له صلوات و سلام مشخص سنت چې دا د دین حصہ ده او دی پورې استهزاء کوي او سپکی ګړي، کاغه ګیره ده او کاغه بل کوم سنت عملي، او په حیثیت دین څوک سپک ګړي استهزاء ور پوری کوي، نو دا د سورۃ توبې 15 نمبر آیت کریمه صریح په دې خبره باندې دی چې دا سړی کافر کیږي. او چا چې دا مسله تاسو ته بیان کړې ده صحیح مسله بیان کړې.